دا بعض ظالمان اوس هم قربان شم په علماء کرامو پسې خنداګانې کوي. شهید شغله سي د قبر ته ستا د معزز مړی چې وشي حضرت صاحب په قبر باندې یو ګنټه بعد څوک نه زما استاد محترم په قبر باندې سل یو نیم سل کسان سره شپه کوي شپې ورته خلک ناست د قرآن تلاوتونه ورته کوي دومره وسره د خلکو مینه وه د هغه جنازه دا د هغه کرامت دی د هغه جنازه دا د هغه کرامت دی چې قربان شم د جنازه کیمرا د هغې د راخیستلو نه عاجزه ده دومره عظیمه په قربان شم د هغه جنازه ده په دې خلکو پسې اوس هم خلک ټوکې او خنداګانې کوي خو ګورئ واوره عالم ته چې چا په دې د وجې نه په سپک نظر وکتل چې دا ملا دی حافظ ته د دې د وجې نه په سپک نظر وکتل چې دا حافظ دی دا زما خبره نه ده دا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره ده دا زمونږ او د ستاسو د عقایدو مسله ده چې دا سړی کافر دی د دې سړي چې څومره حجونه کړي دي څومره مونځونه کړي دي دا ټول هر څه ختم نکاح یې شته قربان شم نکاح ختمه ده نکاح به بیا تازه کوي دغه کومه مخکې حج کړی دی حج ختم څومره اعمال کړي ټول اعمال ختم چې ته د عالم سر راخلې او په خر باندې لګوې د عالم سر راخلې مسبي باندې لګوې ته د دې عذاب نه خبرې تا ته عالم هسې یو کیلو نه ښکاري تا ته عالم دا شعائر الله دي شعائر الله علماء کرام دا شعائر الله دي دا د الله جل جلاله د دین نښې دي رسول الله مبارک بیان فرمایي ثلاث لا يستخف بهم الا منافقون درې قسمه خلک داسې دي چې په دې سپکوي به هغه څوک کوي چې هغه منافق دي خو منافق نه د دې سپکاوی به نه کوي یو قربان شم ذو الشیب فی الاسلام هغه سړی چې هغه په اسلام کې د خپله ګیره څه کړله سپینه کړله د دې سپکوي چې څوک کوي نو قربان شم دا منافق دی وذو العلم او د علم خاوند سپکوي چې څوک کوي وحضرت صاحب دا سړی منافق دی او همدغه رنګې وحضرت صاحب وامام مقسط او هغه امام او هغه بادشاه چې هغه عادل بادشاه دی او د دې سپکاوي چې څوک کوي وحضرت صاحب دا سړی منافق دی د علماء کرامو سپکوي چې څوک کوي نو دا تاسو مسلمان ښکاري وحضرت صاحب ته چې کومه پروت دی په فرانس کې پروت دی په یورپ کې پروت دی د علماء کرامو شکلې بدلې او قربان شم په خر باندې ولګي ستا خپل حالات چې کړي دا د عمر چا آزاد کړی تا به مور چې تا مور نکاح چا کړی ده ستا د قبر چې د ستا د پلار هغه قبر کې چا ایښودلی په هغه باندې جنازه چا کړې ده دا علماء کرام قربان شم د معاشرې ټولو نه زیات هغه د ټولو نه زیات قربان شم بهترین خلک دي په لږو شان پیسو باندې شپه ورځ د ستا لپاره لګیا دي محنت کوي د ستا بچې چې ګمراه کېږي ظالم ورباندې خفه کېږي د ستا ښځه چې بربنډېږي عالم ورباندې خفه کېږي د ستا معاشره کې چې بدماش پیدا کېږي عالم ورباندې خفه کېږي ستا معاشره کې چې پوډري چرسي پیدا کېږي سودخور پیدا کېږي رشوتخور پیدا کېږي عالم ورباندې خفه کېږي وحضرت صاحب د عالم نه د معاشرې پر څوک خیر خواهشته د عالم پسې ته لګیا بیا ته د دې سپکایې ته کوي د عالم نه سر جدا کړي په بل څه باندې ولګوي قربان شم لوی عذاب دی لوی دا خلک مسلمانان نشي کېدلی فقيه ابو لیث سمرقندي رحمه الله هغه را نقل کړي دي هغه وایي چې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی بیان فرمایل چې یو شپه مې خوب ولیده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ما ته راغی او ما ته ویل چې راځه ابوبکر زه د لاس نه ونیولم جهنم ته یې بوتلم په جهنم کې مې څه خلک ولیدل چې د دوی د جهنم په سرو لمبو کې پراته دي او د جهنم وینې ځه ویسکي او شکلونه د خنزیرانو دي ابوبکر وایي ما رسول الله مبارک دی چې رسول الله مبارکه دا څوک دي وایي دا زما د امت هغه خلک دي چې دوی به علماء کرامو توهین کوي څوک د علماء کرامو سپکاوی کوي په جهنم کې به دغه حالات وي چې شکل به د خنزیر وي او اوبه الله پاک په دقیق خلقونه چې دا کم خلک د علماو د سرونه راغلي پس پوه او دغه رنګې په خو باندې لګي وحضرت صاحب چې کومه دې خلکو به الله جل جلاله جزاء من جنس العمل هم دغه سزا به الله پاک ورکوي دغه شکلونه به الله پاک د خنزیرانو او د سپوکي واته اله به د علماء کرامو توهین کوي عزتمند لوی خفګان موږ تاسو ته ورسېدل لوی تکلیف موږ تاسو ته ورسېدل موږ تاسو ته ټول عالم دنیا اسلام مسلمانانو ته لوی تکلیف ورسېدل هر کور داسې دی چې قربان شم ته وایي په همدې کور کې مړ شوی دی هر کس داسې دی ته وایي چې بالکل قریب دوست قربان شم ته مړ شوی دی عزتمند حوصله به نه بینه دا چې کومه دا دین اسلام د عمر فاروق په شهادت باندې ختم نشه دا دین اسلام د عثمان غنی رضی الله په شهادت باندې ختم نشه دا دین اسلام د علی رضی الله په شهادت باندې ختم نشه الحمدلله من او تاسو د شهادتونو بلد خلک یو زموږ تاریخ کې شهادتونه پراته دي موږ په شهادتونو باندې یړېږو نه څومره چې ستا په ټوپک کې ګولې الحمدلله زموږ سینې ورته تیارې دي دا موږ ته مرګ د ژوند نه زیات محبوب دی موږ ته قبر قربان شمه دنیا د خپل ډبل بیټ نه زیات محبوب دی الحمدلله د ستا ټوپک ګولې په موږ باندې ګلابونه بدل نه کېږي ولې موږ ورباندې ابدي زندګۍ باندې ژوندي شو موږ ته الله جل جلاله کامیابي راکړي هم دغه کم باطل خلک دی او کم چا چې دا سازش دی هغوی د دا نه وایي چې موږ شیخ صاحب قربان شمه شهید کا میشن یې ختم شه میشن د هغه نه ختمېږي الحمدلله دومره بچی پیدا کړي نسبي او روحاني قربان شمه چې هغوی به لګیایي د همدې دین خدمت به کوي دا به روان وي دا به لګیایي هم دا باطل خلک به الله پاک ذلیله کوي چا چې د علماء کرامو غوښې خوړلې دي رسول الله مبارک بیان فرمایي لحوم العلماء مسموم د علماء کرامو وینې زهریله دي زهریله چا چې د علماو وینې څکلې دي قربان شم الله جل جلاله هلاک کړي دي الله پاک تباه کړي دي الله جل جلاله دا قاتلین تباه او برباد کړي الله پاک خوار او ذلیله کړي الله پاک د هغه په قبر باندې قربان شم غیر متلای انوارات را نازل کړي